قدرمن لیدونکو د کال په ورسته شیبو کې یو په 2013 کال کې یو او افغان ورزشکارانو د پام وړ بریاوې او لاسراونې هم درلودې موږ ټول یې شاهدو داسې لوی لاسراونې چې د نړیوالو پام یې ځان ته اړولی و په همدې نه هېریدونکو شیبو باندې به زما همکار وحیدالله فیضي ساپی صاحب موږ ته رڼا واچوي په خیر راغلی ساپی صاحب د افغانانو دپاره د ولولو او هیجان څخه تر ټولو زیاتې ډکې شیبې کومې وې خیر جان لکه څنګه چې تاسو ویل افغانستان د فوټبال په برخه کې زیات لاسترون درلودې چې اتلولي وګټله او په کرکټ کې هم افغانستان زیات پرمختګ وکړ غواړم تاسو ته د افغانستان د نورسکن د کرکټ د لوبډلې په هکله تازه معلومات درکړم چې دا څو دقیقې وړاندې افغانستان د نورسکن لوبډلې وکولی شوه چې په عربي متحدو اماراتو کې د آسیا کپ په سیالیو کې وکولی شي مالیزیا ته په ماتې ورکولو سره د لومړي ځل لپاره آسیا کپ سیالیو نیمه پای لوبو ته لار پیدا کړه چې اوس مهال افغانستان له دغه بریا سره وکولی شول د هند پاکستان سریلانکا او بنګلادیش هیوادونو په څیر د پیاوړو هیوادونو په کتار کې ودرېږي او افغانستان به خپله نیمه پای لوبه راتلونکو دوه ورځو کې د پاکستان پر وړاندې ترسره کړي د دې ټولو بریا سره افغان لوبغاړو په تیرو کال کې ښه لاسراوړنې درلودې چې په ګډه به دغه رپورټ وګورو په 2013 کال کې د لوبو په دوو برخو فوټبال او کرکټ کې افغان لوبغاړو خورا لوی بریاوې درلودې که څه هم لسیزه په افغانستان کې د فوټبال لوبه کېدله خو 2013 کال افغانستان لپاره تاریخي کال بلل کیږي چې د فوټبال لوبډلې وکولی شول په نیپال کې د آسیایي هیوادونو ترمنځ په سیالیو کې تاریخي بریا خپله کړي همداشان په ګڼو ورزشي برخو کې افغانستان څه باندې 300 بیلابیل مډالونه ګټلي دي زموږ ورزشکاران وتوانېدل چې په 2012 کال کې بهر کې لوبې وکړي او د افغانستان ښکلې بیرغ دا هغه په ورزشي میدانونو کې په انتظار راولي او ما د لپاره شخصا د قناعت وړ دي دا خلک چې ډېر تکلیفونه ایستلي دوی قبلا د دوی نه سپاسګزاري کوم در فدراسیون او در ورزشکار څخه 2013 میلادي کال د کرکټ د لوبې لپاره له دې پلوه بریالی کال و چې دوه نړیوال کپونو ته لار ومونده 50 اووریزو لوبو نړیوال کپ ته لار موندنه د افغان کرکټ لوبډلې لپاره هغه ستره بریا ده چې د دې لوبډلې د جوړېدو راهیسې ورته په تمه وه افغانستان چې دوه ځلې وړاندې هم شل اووریزو نړیوال کپونو ته لار موندلې وه سږ کال بیا هم وتوانېده چې وروستي پړاو ته یې لار پیدا کړي همداراز د افغانستان د نورسکنانو د کرکټ لوبډلې په آسیایي کپ سیالیو کې په لومړي ور وکولی شول چې ټس هیواد سریلانکا ته ماتې ورکړي نشته چې افغانستان کرکټ په نړیواله کچه باندې تیر کال 2013 کال کې ډیر لاسراوړنې درلودلې د هغې تر څنګ په کورني کرکټ کې هم موږ پوره پرمختګ کړی ده چې شپږیزې په څیر یو ډیر غټ ټورنمنټ په لاره چې اوسو چې د کرکټ د افغان د کورني کرکټ په تاریخ کې یو غټ ټورنمنټ ورته ویلی سو همدارنګه کورنۍ کرکټ له دروازنۍ نه څلور ورځنۍ سیالیو ته لاره پیدا کړې یعنې فرسټ کلاسو کرکټ به نیغ په نیغه لای سي سي سره پاتې کیږي له دې سره د نجونو ورزش هم په دغه کال کې ښه پرمختګ کړی په 2013 میلادي کال کې د هلکان ترڅنګ انجونو هم په بهرنیو سیالیو کې ګډون کړی او لاسراوړنې درلودې د انجونو د فوټبال د برخې لوبغاړي وایي د هلکان د فوټبال لوبډلې اتلولي په افغانستان کې د ذهنیت جوړونې لپاره زیاته ګټوره وه اختره با فامیلای خود یعنی خودشان به فدراسیون فوتبال میآیند و میگن که ما راجستر کنیم و ما نجونې له خپل کورنیو سره د فوتبال فدراسیون ته راځي او نمونه ثبتوي دا د خوښۍ ځای دی چې د تیر په پرتله ورزش ښه شوی دی او زموږ ستونزې له پخوا څخه اوس کمې شوي دي د افغانستان د المپیک ملي کمیټه وایي که څه هم دوی له مالي ستونزو سره لاس او ګریوان دي خو په نږدې راتلونکي کې به په کابل کې لومړنی معیاري جمنازیوم پرانیزي چې د 2500 کسان د زایدو وړتیا لري له دې ټولو سره سره د افغانستان د المپیک ملي کمیټه وایي چې یو 15 کلن پلان جوړ کړی تر څو وکولی شي په راتلونکو دغه 15 کلونو کې د ورزشي ځایونو جوړولو تر څنګ ښځینه ورزش ته هم پرمختګ وکړي او تر څنګ د 2018 کال المپیک لوب ته هم افغان لوبغاړي ښه چمتو اوسي خسته جانې ډیره زیاته مننه کوو تاسو نه کور مو ودان